تو ستنه ماده اجي اشد دا کومي پنکي سي جوړي شي دي په متاليک اوسه لګ متوي دا هورور نور پنکي دا چين نه راتللي 3000 4000 ډېر ګراني نه غریب سره به تا روغ د دېدو به تا به پاکستان نشو دا د مولا ورته لولو د موټر برابر کې موټر سره مدا دل دل لیدونه برابر کو تا اوس موکلو دا حدید ولا او تمیر ابن یعقوب دا کلیپر ته جوړ کړو نو بس حلقات نه جوړ شول او دې پنکي کې مات 500 روپے صرف ده سورا غریبان دی پورته پنځه پنځه اتا اتا لاس لسیو لی 500 روپے قیمت ده او دی تاستر پویوا بیٹھره وخ دی چه اوٹ بیٹھره نا چلی دی بار اوٹ بیٹھره نا چلی دی چه 600 روپے اسکر سو و سو روپے بیٹھره کی دی نا آسانه سر آر پور که دا پس اوس دا خلقری او دیر آر غریب پور که پنځه پنځه لاس پنکی بی او تو سی کوم د پنکو کور کوی ای دی څورا مونږ زیات شولو دا خو بالکل رسی کو نه اوس جوړو خرچي کی جوړو خرچي کی مول شورت شي بیا لور تا غو اس په پر سامان رو غوړو بیا برابر شو بیا خرچ شي بیا رو غوړو دا نور څورا کی ماده اوم د غوالا کوم په کپنه وته دی څه 500 روپے مو جوړه کو د دې په پنکي نه دا نور نور خو ډېر قیمت دي مطلب دا چې 3000 4000 ځونیم زره ځونه پنکه خالص تر تر سو د غریب سړي لاس لګول نه ډېر اوري خبره لګي چا تر وخه هر وای خبر راوي بس مې خبر شو نسيب لگا وخه سر پرایټر اش